دي طرفتا زمان خبر دادا زين چې واضح توګه چا نشان ده هی نه دګړي خبر نه ده ویل شوی او کوونه شي نو دا خبر به نورم پشازي نو نتیجه دا ده چې مون په زیات دي چې مخ کې لاړ شو یو کال دو مخ کې افغانستان تلو ما د افغانستان شمشاد چینل والو چې ګمه ما انټرویو واسته نو هغه ته ما وی چې خان زه افغان یم افغانستان زما کور دی ما په دوه کې ټاټو به وي ما ټاټو به وي زه خپل کور نه په ویزه راغلم و جو زګه چې مونږ په شاو لاړو دا رډ پاس نه پاسپورت ته خبره لاړه ویزه ته خبره لاړه دلته کې مونږ ډاکټر صاحب وی چې غونډه راوستل غواړي دوکر دا ډاکټر صاحب مونږه قامی جرګه راوستله اوس چې کدې وخت کې مونږ قامی جرګه راوستله هغه کتاب مونږ چاپ کوو هغه بیانات چې کومدې کتابي شکل کې مخکې قامی جرګه مونږ راوستلې وه هغه مونږ چاپ کړی دی د جرګې په نوم باندې دا هم چاپ کوو خو لا هغه زما دا خیال و چې زما د دې ځای د راتلو نه مخکې به مونږ د هغې افتتاح وکړو لیکن هغه ونه شوه کېدای شي چې ملګري هغې ته تیار شي او زه د دې نه واپس لاړ شم که ژوندي نو چې د هغې افتتاح وکړو هغه هم په دې خبره راغوستې وه چې ما وې چې د یو نقطه باندې د قام جرګه په کار ده چې دنیا کې دوه سو پر پاور دو یو یو غورځاو بل بل غورځاو هغه یو یې وغورځاو بل سپریم پاور شو خو دا سیاست د هغې وو افغانان پښتانه نه سپر پاور وو نو د سپر پاور دا وېدا نو سیاست د هغې وو باید چې دا کبډي دا کشتي د هغې په خبره شوی نو سیاست د هغې وشو او کبډي کشتي د افغانانو په خاوره وشو چې د دوسه پورې دېرش لږه افغانانو وینې خو توی شوه نور لګیا ده تویږي نو ما ویل چې په دې یوه نقطه چې دا د پښتنو د افغانانو په خاوره باندې ولې دا کبډي وشوه هغې کې زما وینا به دا وه چې دا د فطرت قانون دی چې خلا چې کوم دی هغه خلا نه پاتې کېږي هغه ډکېږي چې په کوم ځای کې خلا یې هغې له طوفان راځي ګلی راځي جکړ راځي نو دلته کې یو وجود شپږ شل کاله وشو چې هغه یو غاصب ختم کړی دی تر اوسه پورې چې کوم دی هغه وجود بهار شوی نه دی خود به خود چې کوم دی هم به داسې کېږي چې کار به بل کېږي تاوان به زمونږ کېږي الله فرمایي په خپل کلام کې لا تبدیل له خلق الله خو خداوند کریم وایي چې زما قوانین چې دي هغه فطري دي دایمي دي هغه کې بدلون نشي راتلی چې خلای داسې بهي زه ما چې خبره کوله چې زه نن تاسو په مخ کې ولې دلته کېم زما په نس باندې ډاکټر کبیر ستوری هغه پښتنو کې دی او د هغه ملګري چې دلته کې کوم دي د هغې سره شیرین ګړ دیوال ما ته مخامخ دی اور نصیر ستوری دا غزوی دی نور مرگری دی ڈاکٹر کبیر ستوری دا ما پا خیال آگا پختون دی چاگا نیغ پنے گا دا قبی واتا خبر کولا او بیادا حمد آگا کڑے او ما ندے یعنی ما تا دا معلومات نو چی جرمنی کے یو پختون دے
او هغه د ذهن دا لري چې دا پښتون قوم چې کوم دی نو دا وحدت د انګريز غاصب ټوکرې کړې دي او دغه د وحدت چې کوم دی نو دا بل لار نشته بغیر د نه چې د خپل وحدت حاصل کی هغه تفتیش کړي او چې دا برا محمد افضل یو کس دی چې هغه هم دا خبره کوي نو هغه ماته ټلیفون وکړو چې دا شی موږه دغه کوو یو ګوند جوړو دغه افتتاح کوو دغه رسمي تاسیس دغه کوو نو که ته دلته کې موږ له راځې ما ویل زه راځي من درځم ماته یې شم دغه نشې دی ما دې وی چې ستا ټیکټ او ستا دلته کې اوسېدل او دا هر څه دا به موږ کوو ما ویل دا به بیا کیږي چې څو طریقه کیږي خو بهرحال زه درځم تاسو ته چې کوم دی نو چې د دې ملګري هلته کې رالو نو زه بیا د پاټۍ د نیب صدر نومه بل کس صدر شوی وم نو هغه چې په دفتر کې د پوځ وکړو نو دفتر والا ورته وایي چې هغه خو صدر نه دی د نیب نو هغې ورته وایي چې موږ خو د نیب صدر نه بیږو موږ خو فلانی سړی بیږو نو د چې هغه په کلي کې دی بیا دغه هلته کې رالو بهر تاسو خپل پروګرام کوي ان شاء الله که ژوندي زه به درځم زه رالم فرانکفورت کې لا دې ورسره ملاو شو را روانو نو ما تپوس وکړو ما وایي تا مسو زما لپاره څه انتظام کړی دی نو وایي چې ستا لپاره موږ په هوټل کې انتظام کړی دی نو د دې ځای ټول خراجات د هوټل یې نو ما ورته وایي چې ستاسو دا دونه ملګري په تاسو د یو کس سره داسې نشته چې یو کټ صاحب کې نو دې ماته وایي چې موږ خدا صدر چې دی هغه خو یوازې اوسي په کور کې او ټبرې هم نشتې بچي هم نشتې نو ما چې هغه یوازې اوسي خو یو ګوټ ته به هغه یو ګوټ ته به زه ما دپاره یو کټ کېږي نو ما دونه اخراجات ولګوي او هوټل ته چې زه لاړ شم نو ما ته به سهولت نه وي ما ته به تکلیف وي تاسو څلور ګنټې خو ما سره نه شي پاتې کېدی د یورپ کورونه خو ډېر مختصر راغون ګورونه یو بل د پی ایچ ڈی سټوډنټ په هغه وخت کې اوس هغه هم ریټایر شو ډېر وخت تیر شو شاه جهان کاکا خیل هغه د دې دپاره راوست چې زه د مانځه سره ناشته کوم نو چې ماله وختي ناشته تیاروي نو درې ورځې خو شاه جان ناشته تیار کړه او ما ته په دوله کې د لونډو وو چې بور جهان نه چرته دا او چیني چرته دی او چی چرته دی نو چې په څلورم ورځ شاه جان وده و چې ما ناشته تیار کړه ما خپل ایسا و چې شاه جان پاسې ته ما ورته ویل ستاسو ایسا ناشته تیار ده په هلته کې ورځی نو د ده په وجه باندې چې کوم دی نو زه دلته کې او دا معلومات د کړي و چې هلته کې افضل خان هم د دې ذهن دی زر عالم دلته کې دا اوس چې زه تاسو په مخ کې معلومات وي زما اندازه دا وه زه چې یو شپېته کاله مخکې زه امریکې ته په یو فلم وم نو هلته کې هم پښتانه سره ډېر احساس وو او ویښتو ویښو دې ته چې موږ ولې یعنی داسې یو تقسیم یو دلته کې هم د دې دا ګوند چې کوم دی نو ډېر فعال وو نو ما شینهانګر دیوال ته ټلیفون وکړو ما ودو چې زما اندازه دا ده چې زه ځان خبروم چې ستاسو ګوند چې کوم دی په هغه لیول باندې هغه ژوند نشته پکې نو دا د افسوس خبره ده دا خو موږ په شا باندې روان یو څه به کوو داسې مهرباني وکړئ چې تاسو مصروف یې مشغول یې تاسو باندې زیمواره دي دا قوم چې کوم دي نو اته ګنډې ډیوټي غواړي خو د دې باوجود هم دونه وخت ورکوي چې دا تحریک چې کوم دی نور مخکې شي دا راغونډ نه شي نو دې ما ته وایي چې ته به راشي ما وایي شل بالکل درشم په منځ کې ما ته څه تکلیف وشو بیماري هغه اوس هم دغه ده
نو ما تا ما مشريز به ډاکټر دی نو هغه ما ته به چیرې چې داسې مزه یې نو ما ته به چیرې داسې ده چې ما چېرته واده کړې ده هغه مې بیا واپس شوی دی او بل دا دی چې زه د دې عقیدې سړی یم دا مې کلک عقیده ده چې هغه ذات څه مقرر کړې هغې نو ستا څه مطلب دی چې په سفر کې ما ته تکلیف وشي او ما مرګ واقع شي نو ته به ما د هغې نه خلاص کړې نو زه په دې خاطر باندې راغلی وم نو د دې سره په دې دلته کې په آزاد ملک اوسي نو دې ته به صبر نه کوو چې جرمن گورنمنٹ مال ویزا راگی نو چې داګه ویزې به رانا کی چې کوم نه دې دل کې حال بو کیه سکو د دې به حال بو کو گورنمنٹ به مال ویزا نو هغه اول دا تور دې ویزا و بیا د سورې دې په اخر کې جدي بیا و دې کل نشپ کې ورته کې نو مخ په دې نور ته قرار شي کنه دا شپ په ختم کی او زه هغه یو کې وره چې کوم دې دا هر خوم په لې مزاج یې هغه دا و سره شپ مشتی ویزا دغه کړه ولګ ولا زه دلته کې راغلم په دې بنیاد باندې تاسو ما دا خپل رونه واورېدل زمونږ دا چې وایسون سره سم چې هغه چې ما دا احمد شاه ابدالي دغه کړی دی زه د ډېر وخت نه دې ذهن یم چې هغه تاسو ته ما دا ویلي ما دا خبره یعنی زما په ذهن کې نه ده خو هغوی ته یاده ده زه دا ډېر وخت نه د دې ذهن یم او چېرته هم پاول ورځې نه ما د افغانستان وروڼه چې راغلي دي بر او لر یعنی ما دا ونه وي چې د بر طرف نه وروڼه راغلي دي ځکه چې بابا باندې دا بر او لر ډېر زیات اثر کوي بابا دې زمونږ د سکول کالج لګان چې دي هغه ډېر په جذبه باندې چغې وایي او دغه کوي چې بر او لر یو افغان نو هغوی د ما ډېر کرده په جلسو کې ویلي دي چې دا چغه زه اورم دا په ما داسې لګي لکه چې څوک مې په ګولې وړي ځکه چې زه پښتنو د افغانانو په خاوره کې نه داسې سین شته نه داسې غر شته نه داسې سطح مرتفع شته چې د هغې نه برته بر ویلی شوي دي او د هغې نه لر ته در ویلی شوي دا اوس چې مونږ اوبر لارو خبره کوو دا لاشعوري طور مونږ هغه د انګرېز راښکلې کرښه منو هغه د ډیورنډ کرښه منو د ډیورنډ په کرښه باندې مونږ یو سیمینار کنفرنس کړی دی د هغې کتاب هم چاپ دی نو په ما دا چې ما اوس وایي چې د افغانستان نه راغلي وروڼه نو ما بر ونه وایي د دغه خاطره چې زه دې باندې خو ما همیشه دا ویلی دي چې دا د خپل نیکه په خاوره ته راغلي دي دی مهاجر نه دي او نه کېدی شي دا د خپل نیکه په خاوره دي لاندې تکلیف راغلی دی خلک تللی دی پاس نه راغلی دي د خپل نیکه خاوره ده زما زه جر دغه تلم شوروي ته زما کشرې ویلې ننګرهار کې کمپیوټر انجینرینګ کاو دغه متعلق د دغه راغی چې د هغه زړه تکلیف څه دی ما یقین وم چې سوویت یونین سوپر پاور دی هغه به د سټوډنټانو د دې پوره غوري او د پلار په حیث باندې زه ما ویل چې زه لاړ شم په وخت باندې ځان خبر کړم چېره نو چې زه تلم ما ولی خان ته ویل چې زه د تلو نه مخکې یو پرېس کانفرنس وم نو د کابله پورې به زه په سړک ځم د کابل نه بیا ما څو ته به هوایي سفر کې ځم نو ما ورته ویل چې هغه زه د دې یوې خبرې پرېس کانفرنس کوم چې دا رونه چې راغلي دي دا مهاجر نه دي دا د خپل نیکه په خاوره دي نو که د هندوستان نه کوم مهاجر راځي تاسو هغې له چې کوم دی نه حقوق ورکوئ د ووټ حق ورکوئ د تجارت حق ورکوئ هغې له شهریت ورکوئ نو د دې خو د نیکه خاوره ده دیوله بل نه ورکوئ باید چې دیوله دا ټول حقوق ورکوئ